زمنګ خان دې هر کړنې په سر پسترګو خو بس د کلی شاملات تراله نه خرسوي. سلامونه اتل سے پړچینار دے یخی هواګانی دی جون میاشت خو موسم خبره بر دے څنګه لګی پړچینار درته یو ټپکه به درته ویم د کورمی غورونو تر اخیجا د کورمی غورونو تر اخیجا یاره ک نور دنیا خوان نظر کوینه څه خبره په دې سیمه په دغه فضا کې شته چې فکرونه او احساسات بوګنی خوله ده او ژوند رپورتاج دے ژوند پاکله سوای نو ژوند پاکله خو پرون داود سیبم ویلی ژوند کولې دی په مونږ پورې دا کچیرته مونږ وایو چې ژوند تور دی بیا تور دی که مونږ وایو چې سپین دی بیا سپین دی په ذهن یې د اور د سرو لمبو تصور پور دی د یرې د ایمان د کوره نه وځي دا خلک او پړه چنار ده ښکلې لکه خو ډېره ښکلې ده خو تعلیم وجې سره ډېره پاتې ده تعلیمونه دلته ډیر دی دلته پرایویټ سیکټر کې خلک کار کوي دلته کالجونه هم شته دلته هر څه شته د دغه بدمنۍ څپو د وجې نه د دغه خلکو خصوصا د 2000 کال اووم او د 12 تر منځ د خلکو د تکلیفونو دی په افغانستان تلل دغه یوې دورې دا خلک لږ ځپل نور دلته تعلیم ښه دی دلته ادارې شته دلته خلک غواړي چې زده کړې وکړي ادب سره مهم تعلق دی غزل شعر نظم او ټپیزې مصنف تاسو یې بنی تاسو یې څه برته وایې نو پښتانه ټول شاعران دي چاته خدای پاک بیا داسې ماحول ورکړي چې د هغې هغه اظهار او انعکاس وکړي په څو خبرو کې په څو لارو باندې څه خلک د ژوند په نورو بوختیاو کې ښکیل شي کورما په دې کله ښه ده دلته سپین غر ادبي جرګه ده د مودو نه دلته اجمل خټک بابا راغلی دی اخري ځل د هغې وراتګ کال 2001 کې شو هغه خلک خپلې هلې ځلې کوي زه هم ورته ورځمه په دغه هیله چې د پېښور نه لرې ده نو که د دې سره خلک رابطې کوي کینی نو دغه فکر نور هم پیاوړی کېږي ښکلی کېږي مهرباني که څه شعر راته ووایې دا شعر به درته ویم چې دلته کې څوک هم چې د مینې په نوم څه خرڅوي دلته کې څوک هم چې د مینې په نوم څه خرڅوي هغه به درد خرڅوي هغه به تراخه خرڅوي زمونږ خان دی هر کړنه یې په سر په سترګو خو بس د کلي شاملات تراله نه خرڅوي یو سړی هغه دی په ښار کې اوازونه پلوري بل سړی هغه دی په کلي کې رانجه خرڅوي